بایدن وایي له افغانستان څخه د هر ډول ګواښ د پیښېدو دفاع کولی شو. د امریکا ولسمشر جو بایدن وایي چې له افغانستان څخه د باندې له ترهګرۍ سره د مبارزې ضد وړتیاوې ځای پر ځای کړي دي او کولی شي د هر ډول ګواښ دفاع وکړي. هغه د امریکا سنا او استازو جرګې مشرانو ته په خبرو کې ویلي دي چې له افغانستان څخه د هر ډول ګواښ د ورپېښېدو د دفاع لپاره چمتو دي. ښاغلي بایدن دغه راز زیاته کړې ده چې روان میلادي کال اپریل په 14مه یې له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د ایستلو لارښوونه وکړه او دا چاره د اګست په 31مه بشپړ کړه. نوموړي ټینګار کړی چې د ترهګرۍ ضد وړتیاوې له افغانستان څخه بهر ځای پر ځای کړي او که له افغانستان څخه امریکا خاورې او یا هم ملي ګټې وګواښل شي دوی به دا ګواښ په نښه کړي. د یادونې ده چې د اکتوبر میاشتې په 18مه د امریکا دفاع وزارت یو جګپوړي چارواکي د امریکا کانګرس ته ویلي و چې د امریکا استخباراتي ادارو ارزونه کړې چې په افغانستان کې داعش تر 6 میاشتو پورې د دې وړتیا پیدا کولی شي چې پر امریکا برید وکړي او نیت لري چې دا کار وکړي. په ورته مهال طالبانو بیا ویلي چې د امارات تر واکمنېدو وروسته له افغانستان څخه نړۍ ته د ترهګرۍ ګواښ پای ته رسېدلی دی.